recording am kado ma bi ga ka tulu sa ni mano ka mi tuna o khan da ته لا سوې او خېدې دې بس نن بیا راغلی له خیره سره اخر نه راز دې ریکارډ او جی دې یو دو ډېر کولې زم دې اور ډېر اور زه دې او ریکارډینګ وکړې کو نه یې پرون ریکارډینګ سیمو ماشا الله پرون ریکارډم ډېر خو فکولې ریکارډینګ شوی دې لوکیشن والی سره او لوکیشن او ماشا الله ډېر خو ولن داغې نه خو لوکیشن دې ډېر مې راوړې صاحب جی گردا خونے دے تے او گردا مخا مخ دا خونے دے وے صاحب جی السلام علیکم میرا بل آیا یار بڑا پوتا آیا اندر ٹھیک کر دیو او کتے دا آیا پختو کے لے گئے اور جو خبر قوم دا ور میں دا بن ما باندې ٹھیک کر بن ما باندې ٹھیک اور دا استاد نے کہا دا میں بن ما باندې ٹھیک ہوں میں تے بڑا تنگ آ گیا ہوں یار میں دیکھو میں کی کراں میں ہاں میٹھے ریڈے رام دا کر دے وہ کر دے نا تے برائے مہربانی دا ماں تا ٹھیک ہو کہاں میں تو مشیل زلو سے دا باندې رہا اوئے بس دو پکی باندھ چلے گی جو پکے دے ایک مالا تے بولو پھر ہائے استاد جی جم کرا لو ہزار روپے مل دے دو بار باندھے دروازہ ہاں موبائل ٹول کھلو کئی نا بند کی رشتہ سائلنٹ رنگ پہ رہنی چاہیے سہل تاسو واخوئ هغه زیله لارشي تاریخ راځه نو وخت شباله
خاموش لاڑو بابو تاریخ عمران ما
تاسو باندې لګي انټری راکړي خو هغه ځینې لګ راشه تاسو دې ته ګوري ښایي ښه لږ جوړ شي بس تر نن ته نه دته پیسې وای هغه لږ نه راتاوي غواړم نه نه هغه کیسه ختمه ده او دي ځنه بس صرف انټر شخه دا دې کنه اکشن مورکو بل به تنور کې دا هغه دې نه یو بل نه نه خاموش تاریخ